Hello everybody, I hope all is well with you. السلام علیکم قدرمنو دوستانو، په دې هیله چې جوړ روغ به وئ. تاسو په تیر درس کې د انګلیسي ژبې د واول، کانسوننټ، همدارنګه د سیمې واول یا سپیشل واول حروفو په هکله معلومات ترلاسه کړل. په ننني درس کې تاسو ته د ا او ان استفاده در زده کوو، دا چې دا چیرته استفاده کولی شو او څومره اهمیت لري. تاسو ګورئ دوستانو چې ا or an plus noun ده، یعنی ا او ان چې ده همیشه د ناون یا د نوم په مخ کې استفاده کیږي. څه ډول نوم څه ته ویل کیږي یا ناون څه ته ویل کیږي؟ نوم یا ناون هغه کلمه ده چې موږ کولای شو د خلکو لپاره، د ځای لپاره او د مختلفو شیانو لپاره استفاده کړو، لکه مارکر، تخته، په اصطلاح LCD او داسې نور، یا لکه ځای لکه افغانستان، لکه کابل. دوستانو د هغه نومونو یا د هغه ناون څخه مخکې استفاده کوو چې د هغې شروع په کانسوننټ حروفو باندې شوي وي. تاسو ته مخکې وویل چې په انګلیسي ژبه کې د 19 د کانسوننټ حروف شتون لري. نو ټول هغه ناون یا نومونه چې په سر کې د کانسوننټ حروف راغلي وي له هغې څخه وړاندې د ا حرف استفاده کوي، لکه ا ټیچر. دلته ګورئ تاسو ټیچر په کوم توري باندې شروع شوی؟ په ټي توري باندې شروع شوی چې یو کانسوننټ حرف دی، نو ځکه مو دلته ا راوړې ده. بل ا همیشه د یو معنا ورکوي. که چیرته موږ ا د یوې کلمې په سر کې استفاده کوو، یعنی په دې معنا چې هغه کلمه یا هغه شی یو دی، لکه موږ وایو چې a marker یعنی یو مارکر. نو دویم د ان د استفاده ځای، ان څه وخت استفاده کولی شو؟ ان همیشه د هغو ناون یا نومونو څخه وړاندې استفاده کوو چې هغه په واول حروفو باندې شروع شوي وي، لکه an apple. تاسو ګورئ دوستانو چې اپل په ا حرف باندې شروع شوی دی او ا واول یا غږ لرونکی حرف دی. نو د ا څخه د اپل څخه وړاندې باید کوم څه شی استفاده شي؟ ان باید استفاده شي. نو دلته تاسو دوستانو ګورئ څو مثالونه دي د مثال په ډول: a teacher, a pen, an apple. ځکه چې د اپل لومړی حرف د ا توری یا واول حرف دی. ورپسې a student، دلته ځکه ا استفاده شوی چې د student شروع په اس باندې ده چې یو کانسوننټ حرف دی. ورپسې an orange، دته ځکه ان استفاده شوی چې د اورنج د کلمې شروع د او په توري باندې ده چې یو واول حرف دی، نو ځکه an orange. د درس په وروستۍ برخه کې راځو دوستانو، دغه تمرین هم ترسره کوو. تاسو دلته وګورئ چې مختلف لغاتونه لیکل شوي دي. دغه ځایونه چې خانه خالی دي دا به تاسو او موږ ټول په ګډه باندې ډکوو. د دغه ځای مهمه شی چې تاسو باید ورته متوجه وئ دا دی چې د دغه کلمو په سر کې چې کوم حرف راغلی دی تاسو به هغې ته متوجه وئ. که چیرته کانسوننټ راغلی وي په دغه ځای کې ا استفاده کیږي، او که چیرته واول حرف راغلی وي نو دلته به ان استفاده کیږي. راځئ چې په ګډه باندې حل کړو. لومړی کلمه چې ده د مارکر ده، مارکر یعنی مارکر. نو دلته څه وایو؟ چون دلته ام راغلی دی، ام چې یو کانسوننټ حرف دی، نو څه شی لیکو؟ ا. a marker. راځو دویم ته. د دویم لغت لومړی حرف څه شی دی؟ د ډي حرف دی. کله چې کانسوننټ په هغې صورت کې بیا هم ا لیکو. a door یعنی دروازه. ورپسې توری چې دی د ایګ توری دی. تاسو لومړی حرف ګورئ چې د ای توری دی او دلته موږ ویلي وو چې ای په کومو تورو کې راځي؟ په واول تورو کې راځي. نو د واول دپاره باید څه ولیکو؟ ان ولیکو. انیګ. ورپسې کلمه هم د کیمرا چې په سر کې سی راغلی ده. سی بیا هم څنګه توری دی؟ کانسوننټ دی. خی باید څه ولیکو؟ a camera یعنی یوه کامره. دوستانو بل کلمه چې دغه د آیرون کلمه ده چې لومړی توری یې آی توری دی. موږ ویلي وو چې آی د انګلیسي ژبې په واول حروفو کې شامل یا غږ لرونکی توری دی، نو ځکه دلته باید ان ورکړل شي.
an iron ورپسې د امبریلا کلمه راغلی دا چې بیا هم په یو یا اول توري باندې شروع کیږي موږ ویلو چې چیرته په اول توري باندې یو کلمه شروع شي تر مخکې باید څه شی استفاده شي بیا هم ان استفاده شي نو څنګه ویلای شو an umbrella درمنو دوستانو تاسو په ننني درس کې زده کړل دا چې ا او ان څو وخت استفاده کیږي دوی هغه وخت استفاده کولای شو چې د ناون یا د نوم په سر کې کانسوننت حرف وي نو تر مخکې باید ا استفاده شي همدارنګه ان هغه وخت استفاده کولای شو چې د نوم په سر کې د واول توری راغلی وي دلته تاسو مثالونه ولیدل ترڅنګ مې یو تمرین تر سره کړ نو په دې هیله چې تاسو د نن درس څخه ډیر څه زده کړی وي چیرته مو دغه ویډیو خوښه شوی وي مهرباني وکړئ لایک کړئ ترڅنګ خپل غوښتنې او سوالونه د کومنټ په برخه کې لمو سره شریک کړئ همدارنګه کوم تر اوسه زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ لطفا زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو هر نوې ویډیو چې موږ دلته راپورته کوو هغه تر تاسو پورې پر وخت ورسیږي او لموږ سره یو ځای په اسانه سره انګلیسي زده کړئ مننه نو دوستانو که چیرته زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ